نني لیکچر کې مونږه د آؤټ پټ پاتې شوی قسمونه وایو. په هغه کې زموږ سره یو پرنټر دی. پرنټر ما مخکې لیکچر کې ویلي چې پرنټر هغه سیز دی چې زموږ سره په کمپیوټر کې ډاکومنټ سي او هغه ډاکومنټ په سافټ فارم کې یو مونږ یې سو کړو کاغذي شکل ته بدل کړو. دا کار مونږ له پرنټر کوي. پرنټر انفارمیشن د کمپیوټر نه واخلي او هغه سه وکړي د کاغذ په شکل کې واپس مونږ ته راکړي. نو دا زموږ سره د آؤټ پټ یو قسم دی. دغه زموږ سره دوه قسمونه دي. د پرنټر یو زموږ سره ډاټ میټرکس یو لیزر میټرکس یو د ډاټ په پینامې نه کار کوي او بل زموږ سره د لیزر باندې کار کوي. صحیح ده. نو دې ته څنګه یو تمو ډاټ وایو بل مونږ ته څه وایو لیزر میټر دغه پرنټر وایو. دا زموږ سره دوه قسمه دي. صحیح ده. دا سرې دا زموږ سره لیزر میټرکس دا په پرنټر تاسو به اکثر لیدلی په بازار کې او دا زموږ سره ڈاٹ میٹرکس نا پرنٹر سے ڈاٹ میٹرکس پرنٹر دیتا ہوں. اس رازو مواصلات مواصلات ڈالات سکھن دی کمیونیکیشن ڈیوائسز دا ورش کمیونیکیشن ڈیوائسز سری پر کمپیوٹر کی آگا ڈیوائسز دا کم ڈیوائسز پر تھرو باندھی چی منگ دا بل کمپیوٹر سرا دا یا دا بل چا سرا رابطہ کو یا معلومات شیئر کو معلومات لیگو یا تیرا واڑو. نو آگے آلات تمنگ بیا وایو کمیونیکیشن ڈیوائسز. لکه مثال په تور سړی په یو خار کې ناشته بل کس په بل خار کې ناشته یا په بل ملک کې ناشته او د کمپیوټر د کم والو په ترو باندې چې ته دغه سره رابطه کې دغه سره معلومات شیر کې نو هغه آلاتو ته موږ سوایو مواصلاتي ډیوایسز ورته وایو مواصلاتي آلات ورته وایو. مثال کې طور پر موډیم یا پکس مشین. موډیم چې دی یا فکس مشین چې کوم دی فکس مشین تاسو به کړی دا دی ځینې مونږ سره ډاکومنټ سو کو هغه سکین کو د کمپیوټر را بیا د مونږ وایي دا مونږ فیکس کو هغه ته یا مونږ ته چا څه شی فیکس کو مونږ ناس په یو ځګین کې په یو کلی کې یا په یو خار کې او مونږ یې ولیکو بل ځګین ته ډاکومنټس دا هغه مشین کم مشین چې کار کوي هغه ته مونږ فیکس وایو. صحیح ده. فیکس مشین یا موډم دی دا انټرنیټ چې مونږ استعمالو. صحیح ده. د دې د موډم په تھرو باندې مونږ انټرنیټ استعمالو. دا هم زموږ سره کمیونیکیشن ډیوایسز دی ځکه چې مونږ ناس په یو ځګین کې رابطه د بل زګین سره کوو یا د بل زګین معلومات د بل خار نه د بل ملک نه سکو معلومات حاصلو دا د سب پترو باندې د موډیم پترو باندې. اس موډیم وایو چې موډیم سه سیز دین انټرنیټ پر ایک کمپیوټر سے دوسرے کمپیوټر پر ڈیٹا یا انفارمیشن کی تبادلے کے لیے ہم موډیم استعمال کرتے ہیں. ما چې څنګه خبره وکړه چې د یو کمپیوټر نه د بل کمپیوټر ته معلومات لیږل ڈیٹا لیږل یا شیر کول دا موږ د سب پترو کوو د موډیم پترو باندې کوو. صحیح ده. مطلب دی یو کمپیوټر نو مطلب دا رہے چې ته په یو کور کې ناشې خو کمپیوټر ته په یو ځګین کې خو دی رہی بل کمپیوټر په بل ځګین کې دی نو دا هم د موډیم په ترو کېږي. یا ته په یو بلډنګ په یو سر کې ناشې بل کس د بلډنګ په بل سر کې ناشته او د موډیم په ترو باندې ستا د یو بل سره کنیکشن جوړ شوی دی. یا ته په یو خار کې بل خار کې ناشې هم دا د موډیم په ترو باندې کېږي. موڈم مخفف ہے اس دا موڈم دس نا مخفف دے دا موڈولیٹر دس مخفف دے. صحیح رہا. یا ڈی موڈولیٹر. صحیح رہا. دا دے نسرے مخفف دے موڈم. یہ ڈیجیٹل ڈیٹا کو انالاگ ڈیٹا میں اور انالاگ ڈیٹا کو ڈیجیٹل ڈیٹا میں تبدیل کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے. منگ چکلا کمپیوٹر بند کار کو. صحیح رہا. نو دا صحیح سگنل دا ڈیٹا ڈیٹا زموں سے یا پہ انالاگ پام کی یا زموں سرا دا ڈیجیٹل پام کی را. صحیح رہا. صحیح رہا. نو هغه ډیجیټل دا څه وکړي د موږ له ډیجیټل انالاګ ته اړوي او انالاګ زموږ ته څه کوي ډیجیټل ته اړول لږ کیږي. صحیح. تاسو د انالاګ دپاره دا یو تصویر وي ورته سو پوه شي دا زموږ سره نا سیګنل دی. صحیح ده. چې انالاګ سیګنل دی. صحیح ده. او دا زموږ سره څه شی دی انالاګ دا زموږ سره ډیجیټل سیګنل دی. یہ ڈیجیٹل ڈیٹا کو انالاگ ڈیٹا میں اور انالاگ ڈیٹا کو ڈیجیٹل ڈیٹا میں تبدیل کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے. دا موڈم نے سکار کہی زموں سارا ڈیٹا کا مرا صحیح کہ اگر زموں سارا پو ڈیجیٹل فارم کی راسی نو آگاہ انالاگ تواڑی اور آگاہ انالاگ ڈیٹا بے سوشی سگنل پترو بند لاڑشی بل کمپیوٹر تھا آگاہ کمپیوٹر تھی چکل تو رسی نو آگے کمپیوٹر کے انالاگ موڈیم لگے دلے اگر موڈیم اگر ڈیٹا سو کی واپس ڈیجیٹل شکل تواڑے. صحیح تھا. ڈیجیٹل شکل تواڑے اور بلکس تیل تو بے چکل اگر منگ تو واپس را لی گئی واپس ڈیٹا پر ڈیجیٹل پام گی سی منگتا بیا موڈیم سو کی موڈیم انالاگ تواڑے انالاگ سگنل واپس زمون کمپیوٹر تراشی منگا بیا سو کو زمون کمپیوٹر موڈیم آگے انالاگ ڈیٹا سگنل لاونی سی اور آگے سگنل واپس ست بدل کی ڈیجیٹل تا بدل کی. صحیح دا. دا کم دا کار سکے
دا موډرن دا کار کوي زموږ سره صحیح ده. اوس راځو موږ وایو چې کمپیوټر کیسه کام کرتا ہے، کمپیوټر زموږ سره څنګه کار کوي. کمپیوټر چار بنیادی عوامل درجه ذیل ہے. کمپیوټر کے سلور مین سیزونه چې کوم دی هغه به موږ ڈسکس کوو چې په سلور کمپیوټر کمې داسې آدمی خبرې دي صحیح ده چې ټول پروسیس کیږي. نو یو تو وایي ان پټ آپریشن ورته موږ وایو. ان پٹ آپریشن سے تو وہ عمل جو کمپیوٹر کے ان پٹ آلات سے ڈیٹا وصول کرتا ہے. کل چمنگ ان پٹ ڈیوائسز کمپیوٹر تو لگاؤں آلات وہ لگاؤں دا ان پٹ آپریشن کی دسی چل کی عمل دا دسی عمل لے دا ان پٹ نہ دا ڈیٹا روالی صحیح آؤٹ پٹ ڈیوائسز نہ سو کی ان پٹ ڈیوائسز نہ ان پٹ ڈیوائسز ورتہ منگ لگا ولی داغے لگا مثال بطور کی پیڈ دے دا کی پیڈ یا دا کی بورڈ نہ زمنگ سر ڈیٹا سو کی وہ وصول کی دے عمل تمنگ سوایو دا ان پٹ ڈیوائسز نے چکل دا ڈیٹا ریسیو کئی دے عمل تمنگ سوایو ان پٹ آپریشن ورتوایو او زمنگ سے ان پٹ ڈیوائسز بیا دیورا کلی چاغ زمنگ سر آپ کی بورڈ دے ماؤس دے اسکینر دے منگ مخ کی ڈسکس کلی دی. پروسیسنگ آپریشن دا ہاغ عمل وہ عمل جو ڈیٹا پر مختلف کام سر ہم جان دے وہ پروسیسنگ عمل ہوتا ہے صحیح دا. منگ چکل ڈیٹا ان پٹ کو ان پٹ ڈیوائسز پر مدد سر امن کمپیوٹر تو ڈیٹا ان پٹ کو بیا پر کمپیوٹر کی پتے باندھے سے کار کی لگا امنگ سے ڈیٹا ان پٹ کو مقصد دا پارا بے پٹ کو آگا مقصد دن نہ بیا سے کی اپورے پروسیسنگ آپریشن کی گی پاگا ٹیم کی آگا کار منگ تو آپ کی آگا کار دس پترو باندھی کی گی مثال کے طور پر کمپیوٹر عدد شمار جمع کرنے لگا دا مثال تاسو له مخکې در کړل منګ کمپیوټر لا انسې ورکړې چې دا انسې را ل جمع کا د ان پټ ډیوایسز د کیبورډ په ترو باندې موږ دا انسې ورکړې دغه کمپیوټر دا ریسیو کی د څه په ترو باندې د ان پټ آپریشن په ترو باندې دا څه وکړي ریسیو کی بیا په دې انسو باندې چې کله جمع منفي ضرب تقسیم کیږي نو دې پروسیس ته موږ سوای پروسیسنګ آپریشن دې ته وایو. سټوریج آپریشن ڈیٹا دا انفارمیشن چې زموږ سره سٹور کیږي نو هغې پروسیس ته هغې عمل ته موږ سٹوریج آپریشن وایو. دغه ډیټا موږ ورکړه انسې ورکړې اوس موږ وایو چې دا انسې دې زموږ سره په کمپیوټر کې سٹور شي نو دغه چې سٹور کولو دې پروسیس ته موږ سٹوریج آپریشن وایو. او موږ مخکې ویلي چې زموږ سره سٹوریج ډیوایسز کوم کوم دي هارډ ډسک دی فلاپی ډسک دی سی ڈی دا ڈی وی ڈی دا ریم دی یا فلیش ډسک دی صحیح ده. اس آؤٹ پٹ آپریشن سے تو نو آؤٹ پٹ آپریشن چکلا منگ ڈیٹا باندھے پروسیس ان پٹ ڈیٹا ورکو بیا زمو سا پروسیسنگ کار پی وشی بیا دغا ڈیٹا چکم رزلٹ جوڑ کی اگر رزلٹ منگ واپس لیدا واڑو نو اگر لیدا چمنگ تخین آگے پروسیس تا منگا آؤٹ پٹ آپریشن وایو. اگر لیدا منگ تدس پہ مدد سے رکھے دا مانیٹر پہ نسبت مدد سے رہ رہا تخی یادا کاپی پر دا پرنٹر پر مدد سرے رہتا خی پر کمپیوٹر کی جدن نکلا یو کتاب یا ڈاکومنٹس پروتی نو آگے تا منگا ساٹ پام وایو چی کلے منگا باہر یو فزیکل شکل کرا ولو چی ٹچ کولے شو فزیکل شکل آگے چی ٹچ کولے شو نو آگے تا بیا منگا ہارڈ کاپی وایو دا ڈاکومنٹ یو کتاب دے ستاسو دش پگم دا کتاب چی دے دا پانی زما سر جوس پہ دے کمپیوٹر کی دنو دے پانو تو سافٹ کاپی آنی ویم سافٹ کا پام ہوتا دے کتاب ویم استاد سره په کورونه کې چې ګنده کتاب په شکل کې پروت دی ته موږ هارد کاپی بیا وایو صحیح ده. اوس د مولې یو ډایګرام راکړل چې د کمپیوټر دا ټول یې سیر یو ځای کړی دي نو موږ دا آؤټ پټ ډیوایسز په ترو باندې موږ ډیټا ورکو هغه میموری ته لاړ شي بیا په هغه میموری کې پی کار کیږي جمع کول منفی کول دا پی وشي که بیا یې موږ داسې کوو چې ځان سره کمپیوټر کې سٹور کوو نو دا دې طرف ته راشي که نه سٹور کوو نو واپس یې موږ څه وکړو ریزلټ یې چې بار ته راوباسو نو مانیټر په ترو باندې یا دا پرنټر په ترو باندې صحیح موږ ته ریزلټ واپس میلاو شي. نن دونه پوره وو نیکسٹ ټاپک پر نیکسٹ ویډیو کې ڈسکس کوو.